د لوی پکتیا سلوړو قومونو د افغانستان په تاریخ کې په ټولو مهمو او سترو ملي قضایاو کې ځلانده ستره او ټاکون کې ونډه درلوده. د هر یرغلګل مخې ته ودرېدلې، د خپل هېواد او ازادي او خپلواکۍ دفاع کړې، د ازادۍ په هر جنګ کې مخکښ ول، تر هر چا یې زیاته قرباني ورکړې، ډېرې تر ارګ پورې رسولې، د دوی د مټو په زور ارګ ته رسېدلې، خو تل ورسره جفا شوې. تل هیر شوي، تل محروم شوي، واکمنو ارګ ته له رسېدو وروسته دوی هیر کړې، دوی ته شا کړې. نه یوازې دوی هیر کړې، بلکې د دوی ارزښتونه یې هم هیر کړې، د دوی ژبه او کلتور یې هم هیر کړې. اوږده موده کېږي چې په ارګ کې پښتو نشته، تر دا نن پورې په ارګ کې پښتو نشته. په ارګ کې به تاسو نه مکتوب وګورئ، نه فرمان چې په پښتو ولیکل شي، او نه هم کوم تړون او معاهده. وروستی تړون زموږ او د دولت تر منځ موږ په وار وار به متن په پښتو رالېږو، دوی به بېرته په دري رالېږو، او چې په پښتو به یې رالېږو نو جمله به یې غلطه. موږ دا د تعصب لپاره نه کوو، دا د ارګ میشتو د جفا د یو مثال او بېلګې په توګه وړاندې کوو. لکه څنګه چې په تېر تاریخ کې تل د پکتیا سرلوړو قومونو په پیښو او قضایاوو کې ستره او ځلانده ونډه درلودله، نن د هېواد د ژغورنې په غورځنګ کې هم باید دوی مخکښ. زه باور لرم که پکتیاوال متحد شي او ملا وتړي او تصمیم ونیسي چې هېواد د دې حالته ژغوري، ژغورلی شي. د پکتیا مشران، قومي جهادي مشران، علما، مؤمن، زړور او اسلام ته ژمن او متعهد علما، نه هغه چې دین پلوري په ډېره قلیله ماته، مؤمن علما چې تل انقلابونه د دې تر قیادت او زحمت لاندې پیل شوي او پای ته رسېدلې، هماغسې لکه چې په تېر جهاد کې د دوی لویه او ستره ونډه وه. علما، زړور او اسلام ته ژمن ځوانان، دوی باید یو ځل بیا ملا وتړي د خپلو مخکنیو پلرونو پسې، د مجاهدو پلرونو او وروڼو پسې چې دا هېواد یې آزاد کړ، او شوروي اتحاد د دوی د مټو په زور د قربانیو په نتیجه کې په زوال محکوم شو، او د تاریخ او د نړۍ له صفې نه یې حذف نوم حذف شو. دا هېواد ستاسو او ستاسو د پلرونو د قربانیو په نتیجه کې آزاد شوی، تاسو یې له دې حالت نه ژغورلی سئ. راځئ تعهد وکړو چې هېواد د دې حالت ژغورو. وروڼو خویندو، افغانان په تېرو څو لسیزو کې له څو سترو ازموینو سره مخامخ شوي. لومړۍ ازموینه یې د ثور کودتا،
حتی لجوان دی کومونستانو شپجوستان سرطان کودتا دایو از موینه کومونستانو دری کودتا گانی پرلپسی دلو دلی شپجوستان سرطان سردار داوود تر مشریلاندی وام ساور دیالسا و پینزوسم چه ارگ دی کومونستان و لاست ورغه پر بشپلتوگا او بیا دوهم وام دی ساور پر دیالسا و یو او یایم کچه پر دروغ او دی خلق و دی غلولو لپاره اتم ساور نمور کرد دا مقدمه و دی روسی فوزونو دی راتلو لپاره دی افغانستان دی بشپل اشغال لپاره پژم دی جدی روسی ځواکون افغانستان ته راغلل د اتحاد شوروي ځواکون او افغانستان اشغال کړ ستر امتحان ستر او اوږد امتحان په دې امتحان کې ځینې بریالي شو چې د خدای په وړاندې به سپین مخسر و دلیش بریالی ایله ده چی ده عمل پانه یم پیشی لازکه ورکش خپل دینی او ایمانی مسئولیت ادا کرد لخپل هواد دفاع وکرد قربانی تا چمتو شد سنگر تا وقتا لیش لیش سنگر سنگر دو دوی پوین و سر شد کورون یوران شد دشمن تا تسلیم نشد شاوخوا 15 میلیون مهاجر شد د ټولو مهاجرینو کورونه وران شول اوږد جنګ 14 کلن جنګ د دې اوږد نابرابر جنګ ټول ستونزې او کړاوونه یې وزغمل دوی په دې امتحان کې بریالي شول الله تعالی د هغوی مرسته وکړه په دښمن یې غلبه او فتح او بریا ورپه برخه شوروي ځواکونه له افغانستانه نامراد ووتل او اغستر مغرور بدمست ځواک په زوال محکوم شو نن یې د نړۍ په صفه اثر هم نه ګورو او نوم هم ځینې په دې امتحان کې ناکام او مختورن شو هغه چې دښمن ته تسلیم شو هغه چې د دښمن تر قوماندې لاندې د خپل ملت او ولس په خلاف وجنګېدل هغه چې د بارنیو ځواکونو پاته کېدل یې غوښتل سوال یې کولو چې راشئ او تر لمنې کلک نیولې اوس چې مه وځئ موږ چاته پرېږدئ دوی د تاریخ مختورن دی سپک ذلیل له ملته رټل شوي ځینې په دې دوران کې تښتېدل ملت هېواد یوازې پرېښی تر هغه وخت یې یوازې پرېښی چې بل ځواک راغلی او د شوروي اتحاد دا تشه یې ډکه کړې او د هغوی په لاس د تپل شوي جنګ وارث ګرځېدلی له هغوی سره یو ځای راغلی حتی له هغوی نه وروسته هغوی راوستل دلته داسې خلکو ته ضرورت درلود چې اقتدار ورته وسپاري او افغانستان باندې د دوی په استازیتوب حکومت وکړي نو له هوټلونو له مارکیټونو یې راغونډ کړي دي او کابل ته یې راوستل اقتدار دوی ته وسپارل دوی په دې اوږده مودې کې چې ولس مو له یو ستر امتحان سره مخامخ و خپل ولس هېر کړی یوازې یې پرېښی ځینې هم بې تفاوته وو نه د دې نه د هغه د یو لور ملګرتیا هم نه ده کړې مذبذبین بین ذلک لا اله هؤلاء ولا اله هؤلاء دواړو لورو تر منځ د مجاهدینو او د بارنیو ځواکونو او د هغوی د نوکرانو مزدورانو تر منځ په دې جنګ کې بې طرفه نه د دې ملګرتیا کوله نه د هغه منتظر و چې کوم یو بریالی شي بیا د هغه ملګرتیا وکړي د قرآن په اصطلاح مذبذب د دواړو تر منځ
نه لدی سره او نه لدی سره دا به همیشه تکراریږي همداسې به تل د تاریخ په دوران کې چې کلم د حق او د باطل ترمنځ مقابله پیل کیږي خلک به په همدغو څو ډلو ویشل کیږي د باطل مرګري حقپال خدای پال او د دوی ترمنځ منافقین مذبذب بېطرف منتظر نتایجو ته چې وګوري څوک بریا ترلاسه کوي چې بیا د هغوی ملګری شي د هغوی په صف کې ودرېږي همدغسې زموږ په دې امتحان کې هم ځینې افغانان همداسې ول نن زموږ ولس له یو بل امتحان سره مخامخ ده د ناټو ځواکونو له راتلو نه وروسته یو بله ازموینه پیل شوه ناټو هم د شوروي ځواکونو ناکامه تجربه تکرار کړه هماغه تګلاره یې غوره کړه چې شوروي ځواکونو غوره کړه طبیعي ده چې پایله به هماغسې لکه د شوروي ځواکونو دا دی نن ګورو نولس کاله وروسته اعتراف کوي چې دا جنګ ګټونکی نه دی دا یو خوښه یو بیهوده او مسخره جنګ د متحده ایالاتو جمهور رئیس په خپله خوله دا اعتراف کوي او مقرر اعتراف کوي د وتلو پرېکړه کړې حتی د سولې له معاهدې نه مخکې دا د سولې معاهده لاسلیک شوې نه ده چې دوی اعلان وکړ شپږ زره سرتیري به له افغانستانه باسي پیل دا نیټه یې هم ټاکلې که څه په غیر دقیقه توګه چې کله به دوی ټول پوځونه له افغانستانه باسي ناټو هم هماغه ځواکونه استخدام کړل چې پرون شوروي اتحاد استخدام کړی و هماغه دي چې نن د دوی تر قماندې لاندې جنګي ژبې اقتدار یې ورته سپارلی هماغه ته چې شوروي ځواکونه اقتدار سپارلی ناټو هم هماغه استخدام کړل او هغوی ته اقتدار وسپارل او اوس موږ یو له یوه بل ستر امتحان سره مخامخ دا چې راتلونکی حکومت به څنګه جوړیږي او څوک به یې جوړوي د افغانانو ونډه به په دې کې صحیح د خپل ایمانو د عقیدې په حکم به یو لوری غوره کړي او د هغه په څنګ کې به ودرېږي که د خپل هوا او حواسو د نفسي غوښتنو په حکم به د یو چا ملګرتیا کوي د دې اوسني وضعیت دوام غواړي که بدلون غواړي همدا جنګ کې همدغسې د بېګناه افغانانو وینې توی شي هېواد یې ورانی بهرني ځواکونه افغانستان کې وي فضا ځمکه د هغوی په واک کې له استقلال ازادي خپلواکي ملي حاکمیت محرومو دینی ملي ارزښتونه مو ټول یو په بل تر پښو لاندې کېږي فقر ناداري ناامني بېثباتي اعتیاد بیکاري دا حالت غواړو او د هماغو ملګرتیا کوو چې دا حالت یې په افغانانو تپلی تحمل کړی که تغییر غواړو مثبت بدلون غواړو له دې حالته د هېوادو د ملت ژغورل غواړو له دې دواړو نه یو بد انتخاب کړو موږ له یو بل الهي آزمون سره یو بل الهي آزموینې سره مخامخ د دنیا او آخرت برخلیک مو نن زموږ په تصمیم پورې تړلی بریا او ناکامی مو هم په ارادې او تصمیم پورې تړلی کومه لار غوره کوو له دوو ډلو باید یوه انتخاب یو هغه چې د دې وضعیت دوام غواړي په جنګ ټینګار کوي د بهرنیو ځواکونو په حضور باندې اصرار کوي له بهرنیانو هم غواړي چې دوی د پاتې شي او د دې لپاره دلایل هم جوړوي چې حضور یې پاتې کېدل ضروري ده د افغانانو په ګټه ده هغه چې د سولې په وړاندې خنډ ده هغه چې شفاف عادلانه انتخابات نه غواړي د ملت له رایې ویریږي که انتخابات شفاف عادلانه وي ملت هغوی ته په مخ کلکې کلکې څپېړې ورکوي
دوی غواړي چې د افغانانو دا د وژلو لړۍ همدغسې روانه. د دې ملګرتیا کوو، په اقتدار کې د دوی پاتې کېدل غواړو، یو ځل بیا یې په خپلو اوږو سپاره ارګ ته رسول غواړو. دې ته رایه ورکوو چې همدا حالت دوام وکړي او که بدلون غواړو، تغییر غواړو، آزادي غواړو، خپلواکي غواړو، د خپلې خوښې حکومت غواړو، د خپلې خوښې نظام غواړو، د خپلې خوښې معتمد مشران غواړو، د بارنیو ځواکونو وتل غواړو، د دې جګړې پای ته رسېدل غواړو. له دغو دواړو نه باید یو انتخاب کړو. ټیمونه ډېر دي خو په اصل کې دوه دي، هغه چې په دې څلوېښتو کلونو کې حکومت کړی ده یا ګوان هېزه دی حکومت کړی ده، یا سترو یا وړو خو ګوند یې په اقتدار کې و. شوروي ځواکونه راغلي، هغو ته اقتدار سپارلی، د هغوی ملګرتیا یې کړې، د بارانیانو په خدمت کې و، د هغوی په څنګ کې ودرېدلې، د ملت په خلاف جنګېدلې. دا حالت یې په ملت باندې تعمیل کړی. دوه ډلې دي، یا حق یا باطل. تقسیم د همدې بنیاد باندې کېږي، د چا ملګرتیا کوو، د چا حمایت کوو، څه غواړو؟ آزادي، خپلواکي، اسلامي نظام غواړو که غلامي، اسارت، د پردیو سلطه او حکومت؟ ټیمونه په دې دوه ویشل شوي، هماغه چې په دې څلوېښتو کلونو کې حکومت کړی. او که ترې وپوښتئ چې بیا د څه لپاره غواړئ اقتدار ته ورسېږئ، د بدلون تغییر لپاره هم څه طرحه لرئ چې ملت قانع شي؟ ستاسو ضمیر وجدان هم ورباندې قانع ځواب نه لري، د همدې حالت دوام غواړي. بله ډله هغه ده چې دې روانې جګړې پای ته رسېدل غواړي. دا جګړه د پردیو په ګټه ګڼي او د پردیو له لوري تحمیل شوې، تپل شوې جګړه ګڼي، چې په دې کې ګټه یې دښمن ته رسي او تاوان او زیان یې افغانانو ته. هغه چې خپلواکي غواړي، آزادي غواړي، ملي حاکمیت، دینی او ملي ارزښتونو ساتل غواړي، اوسنی وضعیت د دې خلاف بود. هغه چې شفاف او عادلانه انتخابات غواړي، هغه چې وایي اقتدار ته د رسېدو فقط یوه مشروع لار شته، دینی لحاظ هم او عقلي لحاظ هم، او هغه د ملت ولس رایې ته رجوع، د هغوی رایې ته تمکین، او دا چې نظام څرنګوالی، حکومت، ترکیبی، سیاستونه یې باید د ملت په خوښه وټاکل شي او د دوی د دینی او ملي ارزښتونو په رڼا کې وټاکل شي. افغانان به اوس خپل امتحان ورکوي، معلوم شي څوک به بریالي او څوک ناکام، څوک به د خپل ایمان او عقیدې په رڼا کې قضاوت کوي او څوک هم د حواس بنسټ. هر څوک به د قیامت په ورځ هم د خپل رب مخې ته داسې ودرېږي چې د دنیا ملګری به ورسره وي، د هغه چا په صف کې به ودرېږي چې په دنیا کې له هغه سره ملګرتیا کړې، د هغه په صف کې و، د هغه حمایت یې کړې، د هغه تایید او ملګرتیا یې کړې، هغه یې تقویه کړی، د هغه په ډله او جمع کې ودرېدلی او سواد یې زیات کړی. له همدې سره به د الله تعالی په وړاندې یو ځای ودرېږي. وروڼو خویندو، حکومت کول د اشخاصو کار نه دی، د ائتلافونو کار هم نه دی. یو مضبوط قوي حکومت نه اشخاص جوړولی سي او نه هم ائتلافونو جوړولی سي. د یو کور ساتلو پالل هم، یو واړه کور مشري هم د شخص کار نه ده. د یو کلی خو پرېږدی، د یو ولسوالۍ خو لرې پرېږدی، د یو هېواد خو لرې پرېږدی،
بیا د داسې یو هیواد لکه افغانستان پیچلی وضعیت دی، اوږده جګړه، د بهرنیو مداخلات، دوه لوی طاقتونه په دې څلوېښتو کلونو کې افغانستان ته راغلي، د افغانستان د اشغال لپاره، د افغانستان مهم ستراتیژیک موقعیت ته په پام سره، زیرمو ته یې په پام سره، د دې په زیرمو باندې تسلط لپاره ده چې له افغانستان د یو اډې په توګه استفاده وکړي. د افغانستان په څیر پیچلی هیواد اداره کول دا د اشخاصو کار نه دی، ایتلافون هم دا کار نشه کولی. دا یو ځواکمن حزب ته ضرورت لري، یو منظم هدفمند حزب ته ضرورت لري چې غړي د ارمانونو په محور راټول شوي، یو بل پیژني، یو بل ته امکان ورکړي، یو په بل باندې اعتماد او باور لري. د مبارزې په اوږدو کلونو کې د یو بل په څنګ کې پاتې شوي دي، فکري لحاظه سره ورته دي، اخلاقي لحاظه سره ورته دي. دوی کولی شي یو منظم قوت رامنځته کړي او بیا همدغه منظم حزب کولی شي حکومت، یو بریالی او موافق حکومت جوړ کړي. یو ولسوالی هم د یو ټولنې پرته نشي اداره کولی. چین نږدې یو نیم میلیارد نفوس لري، ستر هیواد. د متحده ایالاتو 15 برابره نفوس. اما هلته امنیت دی. وجه یې دا ده چې هغه یو لوی حزب لري، نوي میلیونه غړي لري. دغه لوی حزب توانېدلی دی چې دا ستر هیواد اداره کړي، نظم راولي او ثبات راولي. امریکا دا نن بله ورځې جمهور رئیس اعتراف وکړ چې زموږ ځینې ایالتونو امنیتي وضع تر افغانستان ډېره خرابه ده. په دغو څو اونیو کې ګڼ شمېر امریکایان د هغو ډلو په لاس وژل شوي دي چې بیلتون غواړي، تجزیه غواړي، استقلال غواړي، نور د متحده ایالاتو په څنګ کې پاتې کېدل نه غواړي. کلونه کلونه کېږي، کلونه کلونه کېږي چې دې لپاره مبارزه کوي. د دې بیلتون پالو ډلو تقریبا 200 په امریکا کې فعال دي. هسې تاسو له بهر نه اورئ چې امریکا د یو لوی قوت ده. خدای خبر چې که هغه په یو جنګ کې ماته وخوري او له ماتې وروسته ووځي، هغه به له کوم برخلیک سره مخامخ کېږي. همدغسې همغسې چې شوروي اتحاد ورسره مخامخ شي، یو ځواکمن حزب کولی شي یو لوی هیواد اداره کړي. تاسو د ائتلافونو ناکام حکومتونه ولیدل، تاسو ولیدل چې ائتلافونو جوړ شوي اقتدار ته د رسېدو په تمه د بهرنیو په وینا او په هدایت، خو چې کابل ته رارسېدلي یو بلې له ګریوان نیولي، خو نړۍ جګړې د هغوی ترمنځ پیل شوي، ټول کابل د هغوی د داخلي جنګونو په نتیجه کې وران شو. تاسو ونه لیدل چې بل سراج کې یو ائتلاف جوړ شو، خو کابل ته له رارسېدو سره سم د یو بل په خلاف یې وسلې را وګرځولې، توپونه او ټانکونه او جازونه یو د بل په خلاف وکارول. افشار ټول وران شو، ورسې د ورانیو آثار یې وګورئ. خوشحال خان مینه ټوله ورانه شوه، دشتي برچی ټول وران شو، کوټي سنګي، دی بوري، دی مزنګ، کارتی سی، کارتی چار، کارتی لوی جاده، جاده میوان، میوان جاده، دا ټول د هغو ترمنځ د جنګ په نتیجه کې وران شوي دي چې جبل سراج کې ائتلاف کړی او په ګډه کابل ته رانیوتل. ائتلاف یعنې دا تاسو د اشخاصو حکومتونو ولیدل، مخکنی جمهور رئیس ولې ناکام و؟ د دې لپاره چې هغه حزب نه درلود. اوسنی جمهور رئیس ولې دې ته چمتو سیاسي رشوتونه ورکړي؟
ولایتونه وزارتونه سفارتونه پر رشوت کې ورکی دلی او ګوندونه قانی کې پرې نږدي چې دغه په خلاف راپورته ځي د دې لپاره چې فرد حزب نه درلود. متاسفانه په دې موده کې چې اقتدار د اشخاصو لاس کې و یو قوي او ځواکمن حزب نه درلود چې ولسی حمایت ورسره و د ولس په حمایت باندې متکی و ځان یې مجبور نه ګڼو چې چا کوم ګوند ته رشوت ورکړي. موږ له دغسې بدو ورځو سره مخامخ کړي و چې نږدې و افغانستان د تجزیې په لورې لاړ شي. مستقل د اقتدار جزایر رامنځته شو، والی ته ولایت سپارل شوی ده، خو بیا جمهور رئیس په دې نه توانېدي چې هغه بېرته لرې کړي، او که لرې کړی هم ده په معامله ګریو یې رد کړی، مزید امتیازات یې ورکړي وي، اخطار یې ورکو ګواښلی چې ما نشي لرې کولی، نه تا ټاکلی یم نه مې ته لرې کولی شي، او له وسه یم پوره نه وه. اوس باید فیصله وکړو چې د ناکامو ائتلافي ډلو حکومت خوښوو په راتلونکي کې هم، که د مجاهدینو اسلامي حکومت. د ملت په وړاندې دا انتخاب، دا دوه انتخابه دي، یو له دې انتخاب کوي، یو له دې نه به انتخابوي. د مخکنیو ناکامو ائتلافي حکومتونو تکرار او که نوی تصمیم، بدلون، تغییر د یو اسلامي حکومت او اسلامي نظام د مجاهدینو د حکومت ملاتړ او حمایت. تاسو د ښاغلي کرزي ائتلافي حکومت هم ولیدو چې وضعیت څنګه و. د وحدت ملي ائتلافي حکومت خوند مو وڅکلو، څومره ناکام شړېدلی حکومت، ضعیف ناتوانه. د یو امنیت قومندان په ټاکلو باندې هم د دوی تر منځ به اختلافات هغه حد ته ورسېدو چې بالاخره به پرېکړه سفارت کوله. نه جمهور رئیس کولی شو چې په خپله خوښ فیصله وکړي او نه کابینې. د دې اختلاف په باعث کېده چې دا پرېکړه محول شي سفارت. هماغسې چې انتخابات ترسره شول، ولې د صندوقونو او رایو باندې خط راکش، بطلان خط. د متحده ایالاتو خارجه وزیر راغی او پرېکړه یې وکړه چې دا حکومت به څنګه جوړېږي. اقتدار یې د دوو ډلو د دوو ائتلافونو تر منځ وویشل، او د دې حکومت د ناکامۍ لویه او ستره وجه همدا وه چې ائتلافي وو، کمزوری وو، او په سر کې یو قوي منظم حزب نه. دا تاسو اوس ګورئ چې دا انتخاباتي ټیمونه له اقتدار نه مخکې په ویش باندې په خپلو منځونو کې په نزاع بوخت دي. اقتدار ته له رسېدو نه مخکې اوس په ویش باندې هغه دي. مطمئن هم نه دي چې اقتدار ته رسېدلی شي. ملت به دوی ته رایه ورکړي په انتخاباتو کې به بریالي شي، ولې په نومونو، القابو، کاذبو، جعلي نومونو القابو باندې په خپلو مزونو کې روغ جوړه نه شي کولی. تعهد کوي ماته یې څو میاشتې وړاندې تعهد وکړ، ولې نن له خپل تعهد نه بېرته په شا کېږي؟ که دا قدرت ته ورسېږي څه به کوي؟ که ارګ ته ورسېدل او په واقعي معنا د اقتدار د ویش مرحله را ورسېدل، هلته به له یو بل سره څه کوي؟ هماغه به کوي چې مخکې کړي. اختلاف بیان پر دې ورته حل کوي، دوی به یې له حل کولو نه هم عاجز دي. هماغسې به د مخکې په څېر په پردیو متکي وي او برخلیک به یې پردي ورته ټاکي. اصلي واک به د بهرنیانو لاس کې، نه د دوی لاس کې. دوی ائتلافي حکومتونه د همدې لپاره جوړوي چې د پرېکړې آخري مرجع د کوم هیواد وایسرای سفیر اصلي واکمن د پردې شاته واکمن. په ظاهر کې یو څوک د ارګ په ګدۍ ناست، خو له پردې نه آخوا په سفارت کې یو ناست سفیر اصلي واکمن او اصلي رئیس جمهور وي.
ائتلافي حکومتونو برخلیک باندې نتیجه هم ده. زما ورونو خویندو، د دې ائتلافي ضعیف حکومت یو څو بېلګې تاسو ته وایم، د کړنو، د عمل. زموږ ښاغلی جمهور رئیس کوچه یو احمدزی ده، په وار وار کوچیانو ترې غوښتي دي چې زموږ ځمکې غصب شوي دي، په بامیانو دایکندي کې سل ځایونه هم غصب شوي دي، او ماته یې مخامخ اعتراف کړی دی چې د دوی ټولې ځمکې غصب شوي دي. ښاغلی جمهور رئیس ماته مخامخ ویلي، اعتراف یې کړی. اما ونه توانید چې یو کوچي سره مرسته وکړي چې لاړ شي خپله ځمکه بېرته ترلاسه کړي. هلته یې فرمان نه چلېږي، نه شي کولای. هغه نه یوازې دا نه شي کولای، بلکې همدو د بامیانو د دایکندي خلکو ته یې دوه ولایتونه ورکړل او درېیم ولایت ته فیصله هم کړې وه، خو سخنډونه را پیدا شو. د بامیانو د دایکندي ټول شمېر نفوس به د کوچیانو په اندازه هم نه وي. هیله کوم دا ټلیفونونه هم خاموش کړي، موبایلونه خاموش کړي. د دې لپاره چې د هغوی سیاسي حمایت ته مجبور وو، نو باید سیاسي رشوتونه ورکړي. درې ولایتونه یې د یوه وور ولایت جوړ کړل، د یوې ولسوالۍ بېل ولایت. رشوتونو ورکولو ته مجبور ځان کړي. عمل ته یې د خاصو ځواکونو قطاعات منظور کړ، زر یو ځای، څو سو بل ځای. دا په داسې حال کې چې په دې ولایتونو کې اصلا جنگ نشته، نه طالب شته، نه داعش او نه جنگ. هغوی ته خاص قطاعات منظور کړي، او له همدغو قطاعاتو په استفادې سره باید کوچیانو مخه ونیول شي چې لاړ شي خپلو سیمو ته او خپلې ځمکې سرځایونه بېرته ونیسي. لویه پکتیا محرومه ده، د جنگ په اور کې سوځي. دا په داسې حال کې چې لویه پکتیا هم د وسعت له پلوه، هم د نفوذ له پلوه، له څو له درې ولایتونو نه په ګډه زیات دی. ولې جنگ ورباندې تپل شوی؟ د دې لپاره چې هلته خلک اشغال نه منلو، جنګېدلې، باید محروم کړی شي، ښه وځپل شي. ما ته د زدرانو د یولسو ولسوالیو مشران راغلي وو، ویلې چې موږ په ټول حکومت کې یو قومندان نه لرو، یو والي نه لرو، یو وزیر نه لرو. یولس ولسوالۍ تر ډېرو ولایتونو یې شمېر زیات، هم د مساحت او وسعت له پلوه او هم د نفوس له پلوه. ولې په ټول نظام کې نه والي لري، نه سفیر لري، نه وزیر لري. او دلیل یې همدا چې د زدرانو کې داسې مجاهدین را اوچت شوي چې د ناټو خلاف جنګېدلې، د دې سزا به ټول زدران قوم ته ورکړ شي. وروڼو خویندو، موږ د سولې او عدالت، د اسلامي عدالت دا مجموعه فقط د خپل دیني فرض او مسؤولیت د ادا کولو لپاره جوړه کړې.
دا خپل دینی وجیبه ګڼو چې په دغه اساس فرصت کې خپل ولس یوازې پرې نږدو او هغوی ته ووایو چې د ناکامو سیرو ملګرتیا او ملاتړ مه کوئ، د جنګ غوښتونکو ملاتړ مه کوئ، د وطن پلورونکو ملاتړ مه کوئ. هغه چې دین، ایمان، ازادي، خپلواکي پلورلې، د هغوی په څنګ کې مه ودرېږئ، هغوی ته رایه مه ورکوئ. دوی یو بدیل ته ضرورت درلودو، موږ دا بدیل راوړاندې کړی دی. د خپل دیني مسؤلیت د ادا کولو لپاره مو دا تصمیم نیول. انتخابات کیږي که نه، په یقین سره څوک څه نشي ویلی. هیڅ افغان، هیڅ اداره، هیڅ مقام د دې پریکړه او تصمیم به بارانیان نیسي، هم د سولې، هم د جنګ، هم د انتخابات، هم د راتلونکي حکومت. د انتخاباتو په باب به وروستۍ پریکړه هغوی کوي. هغوی د سولې لار غوره کړې، او که سوله راځي نو دا حکومت به هم ختمیږي او انتخابات به هم زندېږي. د دې حکومت ځای به داسې حکومت نیسي چې ټولو ته د منلو وړ وي. د دولت وسله وال مخالفین هم ومني. له دې نه پرته بله لار د حل نشته. سوله له دې نه پرته نشي راتلی. دوه اساسي خبرې چې په سوله کې تضمین نشي، سوله نشي راتلی. یو، بهرني ځواکونه به د خپلو وتلو لپاره داسې مهال ویش وړاندې کوي چې افغانانو ته د منلو وړ وي، وسله والو مخالفینو ته د منلو وړ وي. دوهم، دا نظام چې په بهرنیانو تپلی، دا باید په داسې یو نظام بدل شي چې ټولو افغانانو ته د منلو وړ وي. که سوله راځي، طبیعي دی چې هم به انتخابات ځنډیږي او هم به د دې حکومت په ځای بل حکومت راځي. څوک هم د دې مخه نشي نیولی. موږ سره له دې په انتخاباتو کې د فعالې ونډې او برخې اخیستو پریکړه کړې. په ټولو مهمو ښارونو ولایتونو کې به زموږ غونډې کېږي. د همدې اونۍ کې به ستره غونډه انشاءالله په کاپیسا کې. تر آخري پړاو او خط پورې درومو، مګر دا چې فیصله وشي چې نور انتخابات لغوه شو یا وځنډېدل. موږ به وښیو چې ملت ته چا سره دی، زموږ دا مسلمان ملت څه غواړي، د چا ملګرتیا کوي، د چا په څنګ کې ودرېږي. زموږ د بلې ورځې سترې غونډې هم ډېر حقایق خلکو ته څرګند کړ چې ملت ته چا سره دی. باور لرم چې دغسې غونډې هېڅ ټیم هم نشي جوړولی. که خدای کول ټولو ته به دا ثابته شي چې په هر ولایت کې به زموږ غونډه دومره ستره وي او د ولس برخه اخیستل به دومره ځلانده چې دا ټیمونه یې په ګډه هم نشي کولی. تر آخري کرشې او خط پورې د تلو اراده لرو. غواړو له دې فرصت نه د دعوت په ارتباط، له حقایقو د ولس خبرولو په ارتباط استفاده وکړو، له دې نه د مبارزې یو سنګر او ډګر جوړ کړو. موږ د مثبت او سالم او رغنده بدلون کلک هوډ کړی. ټولو سیاسي ګوندونو ته مو بلنه ورکړې چې راځئ د سالم او رغنده رقابت لار غوره کړو. مخکنۍ ترخې خونړۍ تجربې بیا بیا تکرار نه کړو. صادقانه طور تصمیم ونیسو چې دا هېواد له دې بد حالته باسو، ملت ژغورو، جنګ ختمو، راتلونکي نسل ته خپلواک، آزاد، سرلوړی افغانستان په میراث پرېږدو. داسې افغانستان چې په ګوټ ګوټ کې د اسلام بیرغ رپیږي. نعره تکبیر! نور د افغان وینه توی نشي. دا څلور لسیزې خونړۍ جنګ کفایت کوي. راشئ د دې جنګ د پای ته رسولو لار غوره کړو. تعهد وکړو چې له دې نه وروسته بل انتخاباتو پرته له بلې لارې قدرت ته د رسېدو هڅه نه کوو. آزادي، خپلواکي، ملي حاکمیت،
او زمکنی بشپړتیا زموږ ستر ستر اهداف دي. په دې به له هیچ چا سره معامله ونه کړو. د هغو په وړاندې به تل او د تل په څیر د مخکې په څیر کلک ودرېږو چې د افغانانو خپلواکي او ملي حاکمیت ګواښي. موږ غلامي نه منو، هر قربانی ته چمتو یو خو حسارت نه منو. د خپلو دینی او ملي ارزښتونو تل دفاع کوو د هر چا په وړاندې. په دې لاره کې هر خطر هم منو، هر قربانی هم منو. موږ به له خپلو دینی او ملي ارزښتونو تل دفاع کوو او هیچ چا ته به دا حق ور نه کړو چې زموږ په دینی او ملي ارزښتونو باندې تیری وکړي. دا هیواد اسلام پالو مجاهدینو آزاد کړی، اصلي وارثین دوی دي. د اصلي وارثین مجاهدین دي، هغه چې د خپلو وینو په بیه دا هیواد آزاد کړی او د هر یرغلګر په وړاندې ودرېدلې. سنګرونه د هغوی په وینو سره شوي. وارثین یې هغه نه دي چې تل یې وطن پلورلی، کله په یو یرغلګر خرڅ کړی، کله په بل، او د خپل ملت په خلاف د یرغلګرو پښو ته ولوېدلی. چا چې پرون هیواد، ملت، خپلواکي، د ملت عزت او عظمتونه پلورلې، که وتوانېدل نو بیا بیا به یې پلوري، که دا فرصت یې ترلاسه کړ نو بیا بیا به یې پلوري. راشئ د دوی مخه ونیسه. هیچ چا ته دا اجازه ورنه کړو چې زموږ هیواد او خپلواکي او ازادي وپلوري. په دې مبارزه کې به په دې انتخاباتي مبارزه کې به زموږ ستر او لوی ځلاند شعار دا وي: د خپلواک، آزاد او له جنګ او ناامنیو فارغ افغانستان او د واقعي منتخب اسلامي حکومت په لورې. راځئ ټوله یو ځل بیا د خپل رب سره تعهد وکړو چې دغسې افغانستان د جوړېدو په لورې مخ په وړاندې درومو. موږ به ټول هغه فرمانونه لغوه کوو چې پردیپالو واکمنو د قانون او شریعت خلاف زموږ د آزادۍ، خپلواکۍ او ملي حاکمیت خلاف وطن پلورو واکمنو لاسلیک کړي. هغه تړونونه هم تر پښو لاندې کوو چې د پارلمان په غیاب کې، د واقعي پارلمان په غیاب کې او د افغان ولس له موافقې پرته د ملي ګټو خلاف لاسلیک شوي. موږ د غلامي او اسارت هیڅ سند نه منو، هر چا چې لاسلیک کړی. راشئ د دې جلسې ګډونوال هم د خپلو ولسونو چې د دې تر شا دي په استازیتوب له خپل رب سره تعهد وکړو چې د خپلو سرلوړو مجاهدو پلرونو او سلف په لار به درومو او هیواد به له دې حالته ژغورو. افغانستان کې به د ملت د خوښي اسلامي حکومت جوړو، خپلواک سرلوړی او آزاد افغانستان به جوړو، او تر څو چې دې ارمان ته رسیږو او دا هدف تحقق مومي، سرلوړی، آزاد، خپلواک،
افغانستان جوړیږي د افغانستان په ګوټ ګوټ کې د اسلام بیرغ رپیږي خپل مبارزه او جهاد ته به دوام ورکوم خدای ځان ته کافی ګڼو له الله تعالی سره په خپل ژمنې او عهد وفا کوو خپل دینی او ایماني مسؤلیت ادا کوو او نه پرېږدو چې افغانستان تر دې زیات د جنګ په اور کې وسوځي او ملت مو د دغه دردناک وضعیت سره مزید مخامخ وي اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.